احمد شبریم پازادی ستوډیو کې ستاسو کوربه. السلام علیکم. چارواکي په کابل کې د پاکستان د سریعظم خبري د افغانستان په چارو کې شکاره لاسوهنه بولي. عمران خان په اسلام آباد کې خبریالانو ته پرون وویل د افغانستان د حکومت ټینګار چې طالبان دې له دوی سره په مخامخ خبرو کې برخه واخلي د سولې بهیر له خنډ سره مخامخ کړی. په دې ترڅ کې د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشې فدریکا مګیرینی نن له کابل څخه د لیدنې پر مهال وویل چې د سولې بهیر دا معنا نه لري چې تیر ته به ستنې شو. د عمران خان په خبرو د افغانستان حکومت توند غبرګون ښکاره کړ. د افغانستان اجرایي ریاست وایي عمران خان باید د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله ونه کړي. د پاکستان صدر اعظم د دوشنبې په ورځ ویل په افغانستان کې د ستونزو د هواري یوازینۍ لاره د یو موقت حکومت جوړېدل دي. عمران خان زیاته کړه چې د افغانستان د حکومت ټینګار چې طالبان دي له دوی سره په مخامخ خبرو کې برخه واخلي د سولې بهیر له ستونزو سره مخامخ کړي. د پاکستان صدر اعظم دا خبرې اسلام آباد ته د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې د مشرې فریدریکا موګیرینی له سفر سره په یو وخت کړی دی. میرمن موګیرینی له عمران خان سره د لیدو پر مهال د افغانستان د سولې له بهیر څخه د پاکستان او اروپایي ټولنې د ملاتړ خبره وکړه او پر دې ټینګار وکړ. موګیرینی نن په کابل کې هم وویل چې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې د خبرو حمایت کوي. څلور افغان کډوال نن د ترکیې په شمال لویدیځ کې د اژه سمندرګي په اوبو کې غرق شول. د ترکیې یوې رسنۍ خبر ورکړ چې د عملیاتو پر مهال یو شمیر ژغورل شوي. د ژغورنې د دې هڅو سربیره نن سهار وختي درو ښځو او یوه ماشوم ژوند له لاسه ورکړ. د ژغورلو د عملیاتو پر مهال یولس تنه ژغورل شوي. په ډوبې سوې بیړۍ کې د افغانانو ترڅنګ ایرانیان سپاره وو. د ترکیې له لارې په تیرو کلونو کې په لسګونو زره افغان کډوال اروپایي هیوادونو ته د اوبو له لارې پورېوتي دي. خو په 2015 کال کې اروپایي ټولنې له انقرې سره یو تړون لاسلیک کړ چې تر هغه راوروسته د دې کډوالو د پورېوتلو بهیر ورو سوی دی. اسرائیلي الوتکو د غزې پر تړانګه نن سهار هم بمباري وکړه. د اسرائیل دفاع وزارت وایي د حماس پر ډله یې بریدونه کړي. تر اوسه د دې عملیاتو پر مهال د اوښتو تلفاتو په اړه څه نه دي ویل شوي. حماس ډله له 2001 میلادي کال راهیسې پر غزې واکمنه ده. اسرائیلي الوتکو د دوهمې ورځې په مخه د غزې تړانګه په نښه کړه. د راپورونو له مخې یاغیانو هم د اسرائیل لور ته توغندي ویشتلي دي. اسرائیل پرون څو ساعته وروسته تر دې پر غزې بمباري وکړه چې د اسرائیل دننه پر یوه کور توغندی ولګېد او اوه تنه پکښې ټپیان شول. د دې شخړو په ترڅ کې د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر ډونالډ ټرمپ پرون اعلان وکړ چې د جولان لوړې د اسرائیل د خاورې په توګه په رسمیت پیژني. د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو ویلي چې د ولسمشر ټرمپ د پریکړې تر بل هر وخت د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې پیاوړې کړې دي. اسرائیلي ځواکونو د 1918 کال د شپږ ورځنۍ جګړې پر مهال د جولان لوړې له سوریې لاندې کړې وې. د چین ولسمشر شي جین پینګ د اروپا د سفر په ترڅ کې غواړي چې خپل تجارتي روابط پراخ کړي. اروپایي ټولنه هم هیله منه ده چین ته صادرات زیات کړي. د شي جین پینګ د سفر په درشل کې اروپایي ټولنې په چین باندې د الوتکو د یو ځایي خرڅلاو تر ټولو ستر تړون لاسلیک کړ. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل مکرون، د جرمني صدر اعظم انګلا مرکل او د اروپایي ټولنې مشر ژین کلاود ینکر نن په پاریس کې د چین د ولسمشر هرکلی کوي. دا فرانسې ته د شی جین پینګ دوهم سفر دی. دی 15 کاله مخکې په لومړي رسمي سفر فرانسې ته تللی و. اروپایي ټولنه له چین سره پراخ تجارت لري او غواړي چې د چین د ولسمشر د دې سفر په ترڅ کې دغه اړیکې پسې پیاوړې کړي. د چین د ولسمشر د اروپا له سفر سره په یو وخت چین له اروپایي ټولنې سره د لسګونو میلیارډه ډالرو په ارزښت یو تړون لاسلیک کړ تر څو 300 ایرباس ډوله الوتکې واخلي. فرانسوي چارواکي وایي چې د دې الوتکو بیه 10 میلیارډه یورو ته رسیږي. د فری فایټ یا د آزادو مبارزو لوبغاړي کانر مګریګور اعلان وکړ چې نوره لوبه نه کوي. دغه 10 کلن لوبغاړي 15 میاشتې مخکې د یوې سختې سیالۍ پر مهال تاریخي ماتې خوړلې وه. کانر مګریګور په ټویټر کې نن ولیکل چې تر دې وروسته د فری فایټ لوبه نه کوي. د پدې ټویټ کې خپل پخوانیو همکارانو ته هیله کړې چې شو وځلېږي. مګریګور په 2018 کال کې هم په خپل ټویټر کې د تقاعد اعلان کړی و، خو بیا یې بیرته لوبو ته مخه کړه.
مک ګریګور په خپل ژوند کې یو وشت ځله د فری فایټ لوبي ګټلې او څلور ځله یې ماتې خوړلې. د پنځمې میاشتې مخکې په لاس ویګاس ښار کې یوه په زړه پورې لوبه له حبیب محمدوف څخه بایلو ده. دغه آیلنډۍ لوبغاړی د یوې جنجالي څیرې په توګه پیژندل سوی. د نیویارک پولیسو د تیر کال د لوبغاړو پر بس د برید په تور تورن کړ. مک ګریګور د رواني میاشتې په لومړیو کې د خپل یو ملاتړي د موبایل له ماتېدو وروسته د لنډ وخت په مخه ونیول سو. مننه چې په دې خبرې ټولګه کې راسره وئ. دا خبرونه په ازادي راډیو .org او فیسبوک هم کتلی شئ. په مخه مو شه.